subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Rahman Rahim, Rabbi Shrahli Sadri, Wa Yassir Li Amri, Wahlul Uqdatam Min Lisani, Yafqahu Qawli. Janab Mula Naseeb, Mishran, Mimbaran, Counselor, Nazimin, Awdalati Mishran, Muazzazu, Mishran, Ghiratmandu Khalq, Assalamu Alaikum. د تقریر وخت نشته تاسو چې کومې خبرې پیش کړي مونږ ما کې دا یو خبره شته الحمدلله چې زه تنقید ډېر په کوله وړه سره برداشت کوم زه دا نه ګورم چې دې کس وي زه دا ګورم چې ما کې کمی څه دي دا زما خپل اصول دي او دا الحمدلله د نن نه نه دي زه سپۍ برتیم 36 سال سر اوسپې شو هسې ډایرک کم نیم راغلی چې سپۍ برتیم یا ڈی آئی جی ڈائریکٹ برتیم پوری برتیم الحمد للہ پتہ 36 سال کے دا مسئلے دا خبریں تری ڈیرے موقع تلے تو نہ چیز ماں وس شوے دے انسان پخپل وس پڑ دے خبر نو اغا ماکڑی تاسو دا کمی خبریں چی اکڑی دا بالکل ستاسو حق دے تاسو کو منگ بانے حق دے چسو نہ منگ څکه شو چې دا مونږ کو مونږ تنخواه اخلو ستاسو په ټکسونو باندې ستاسو مالیو ابیانو باندې مونږ ته تنخواه ملاوېږي نو دا زموږ حق دی چې تاسو کومه څه مسله وي هغه مونږ حل کولی شو چې هغه مونږ حل په تاسو باندې څه احسان هم نه دی زموږ ډیوټي ده مونږ ته په دې تنخواه ملاوېږي وبډا والا تاسو کومه خبره وکړله نو په دې کې به مختصر زه ډېر تفصیل سره نه ځم او د کیسه سبانه لیټر کوم ان شاء الله تاسو چې څه خبره وی وابدا سره په دې کې یو جاینټ میټینګ کوم په دلته ایک سیم بم راځي اس بي او بم راځي دا و تاسو دا سی به متمخ مخ کې نو ٹھیک شو د کی زور ته دا و ما چر دا میټر نه چې علاوه تا کوم بل را واسطه او هغه کې زیتیو تاسو به شک زه یو پیره وارنینګ ورکوم چې به اور بیلنګ تاسو مکوي دا زه یو وارننګ ورکوم او یو ټیم به ورله ورکوم ٹھیک شو د هغې نه پس بیا زما تاسو سره وعده ده او دا ورځ او دا وخت یاد ساته انشاءالله زه لعنت الله علی الکاذبین ما نوکری کړې او ما د اوسه نوکری نه ده کړې زه افسر ته هم سترګو کې سترګې ورکوم او الحمدلله دام ثابتوم چې ما په دې خېټه کې یو نو والا با الحمد للہ دا زه چیلنج سره یم حرام بنی دا پروا مې نه ده کړې چې زه دیر کې نوکری کوم او که چترال کې کوم دا پروا مې نه ده کړې غونډه صبح مې وکړه او په اصول مې نوکری کړې ده الحمد للہ چې ته سیاسي خلکو نه زه دباو شوې یم چې ته ما د چا ناجیز الحمد للہ دا زه کنفس کوم چې ما د چا ناجیز دا ما نه ده منلی ٹھیک شو ځکه چې زما دې کورسۍ سره څه شوق نشته که دلته یم او که په سواد کې یم او که په دغه کې یم زما خپلې ډیوټۍ سره کار دی نو زه د چا په وینا الحمدلله غلط کار هم نه کوم چې دا هم تاسو ته پته وي ما چېرته سیاسي وینا باندې بدلی نه ده کړې قدر به هم کوم عزت به هم کوم خو هغه ته زه دا وایم چې بای دا زه پېژنم چې تفتیش افسر زما کم یو ښه پوهېږي او اپریشن افسر له کوم ځای په کار دی دا خو که زه ستاسو په خوښه چلیږم خو دا مشره تبا ده اوس په غونډه صبح کې دا شی لږ کم شوی دی مخکې خو ډېر زیات مخکې ډېر زیات نو د وابډا والا به داسې کوم انشاءالله تاسو ته به بیا مونږ ووایو او داسې یو ورځ مقرر وو چې دا ټول زه تاسو ته راکینوم او زه راشم ٹھیک شو او دې ته ستاسو مخامخ ووایم چې بای که ده 300 بجلی استعمال کړې ده او تا د 1000 روپو بل لا ولېږه نو دا 700 روپۍ به دله ته د جیبه ورکې او چې نه یې ورکې نو بیا ما سره قانون شته دی بیا ما سره یې په یار اندراج ما سره قانون شته دی بیا به دا میټر ریډر دته به زاد کړی لګوم او دا به زه لېږم بیا بیا په زه یې په یار ورکوم دا بس کوټ یو خبر ان شاء الله د زندگی وا په دې به یو میټینګ کو او زه کوشش کوم چې زری وکم دا دې کې هو تاسو ته چې ما وی چې بس یو خبره یو پیره کوي زه
په یو خبره پوهېږم او په هغې زه اکشن لمه کوم چې زما وس کي دا به زه تاسو سره انشاءالله دلته راولم او په دې به دو ټوک خبره به کوو دا مسلې به بیا نه انشاءالله دویمه خبره تاسو چې کوم د دغه وکړله سړک څه تاسو اړتیا وګپو والله لیکې به زه انشاءالله لیټر کوم ډي سي ته تاسو چې څوک غواړئ سبا خو اتوار دی د منګل په ورځ که تاسو څوک غواړئ د لیټر نقل به مانه والی زه به ډي سي صاحب ته په دې کې لیټر وکړم چونکې دا نورې ادارې ټول هغه سره تعلق ساتي زه به لیټر وکړم چې بھائی د دې خلکو دا مطالبه ده دې کې انکوایري وشي که دا کیس تاسو نیب ته لېږئ که دا کیس تاسو انټي کرپشن ته لېږئ ڈی سی ته به زه لیټر کوم لاندې به زه کاپي کوم صحبۃ اللہ ته لاندې به زه پکې کاپي کوم ستاسو اللہ ته لاندې به پکې زه کاپي کوم ډایریکټر انټي کرپشن ته نقل در کوم کوم ځای کې بیا د منډې خبره وا نو ګوره زه به در له پوله کېږم تاسو به منډه وښئ او پندرہ دن پس به زه ریمانډر کوم چې بھائی څه وشو ما چې کم لیټر کړی د هغې څه وشو دا تاسو زما وعده ده د هر یو کار دا زه چې د 36 سال د تجربې خبره کوم نو د هر یو کار یو طریقه وي نو دې سره به انشاءالله دې سړک سره به دغه شي چونکې ما اختیار دی نه چې زه یو ډایرک راونیسم یو کار به کوو په طریقه به کوو ټیک شوه نو دا خو د خیره دغه خبره شوه دا د واورې د ټینډر چې کومه خبره ده دوی سي چو صاحب ته وایم چې دا ټیکهدار ما له د ګل په ورځ راوغواړي او رپورټ به کې تیار کړه چې ده دا ټیکه څونه میلاوله او دو سه پورې ده سره ټیکټر دی که څه دي اوسه پورې ده کوم روډ پل وکړي او چې دی ثابت نه کړي دوی په یار به پې ورکوم او تاسو له به دی په یار نقل انشاءالله دا تاسو سره زما وعده ده بل دې کې د منګل په ورځ به دې ما ته راوغواړي ٹھیک شو منګل نه بد په ورځ منګل باندې میټینګ دی زه بهر یم بد په ورځ بل تاسو دا د 107 خبره وکړه زمارتون ما دې خپل پولیس ته دا یو خبره ډېر په واضح الفاظو کړې ده که دغه احماتي سرماتي راپورټ دې تاڼې ته راغی نو ته اول لیزان کونسل دغه ځای مشران چې کوم 12 کسان ما جوړ کړي دي ما جوړ کړي دي هر ویلج کونسل کې ما لیزان کونسل جوړ کړی 12 کسان دي په هغې کې څلور علما دي دوه پکې عام مشران دي معزز او شپږ پکې کونسلر او ناظم او دا خلک دي دا 12 کسانو لیزان کونسل دی تاسو ته به کارډونه میلو شي دا کارډونه ما په خپل خرچ تاسو له جوړ کړی دي ډېر مزیدار کارډونه دي دا به هر ځای کې ستاسو داسې کار کوي لکه څنګه چې شناختي کارډ کار کوي بلکې دا به د شناختي کارډ نه زیات کار کوي ما غونډ پاکستان پیژني هو الحمدلله ما کراچۍ کې ما پنجاب کې ما په هر ځای کې نوکري وکړه بیا داسې نه ده چې ګینې زما دلته څوک پیژني او ما په لکونو شاګرد په زرګونو نه پولیس کالج کې 12 کاله پاتې وم ډي سپي ګان اوس دې وخت کې ډي جي ګان زما شاګردان مطلب دی ټولو ما سره ټریننګ کړی دی غونډ پاکستان موټر وی ته چا نه تپوس کوي تا ته وایي مې صاحب زما استاد دی موټر وی ته کراچۍ پورې دی چا نه تپوس دا لومبې ما ټرین کړی دی لومبې چې موټر وی جوړه شوله 316 افسران ما ټرین کړی دی الحمدلله دا کټ تاسو له درکو دا تاسو د پاره د پیدي خبره ده او دا ما په خپل دغه باندې په دې کې سرکاري پند او دا دې د پاره پیسې نه راځي زمونږ بازي مجبوریاں نه بازي چې مونږ کوي شو هغه بکو چې بازي کوم مجبوری به زه تاسو ته تاسو د دویم ګاډي خبره کوله ما شپاره ګاډو نه لیکلي هغه ته راته جواب ملو شو چې ټیلی کمیونیکیشن زمونږ خپل ډیپارټمنټ به ګاډي نشته انتظار کوه ما سره سنگل ګاډي دی ما ته ډبل په کار دی مطلب دا چې هغه په غرونو کې چلیږي نه دا بعضې خبرې دي چې مجبوري وي بار بار پکې زه لیټر کوم تاسو ته پته نشته زموږ څه مجبوري د هغې کې موږ لګې انشاءالله زه یم چې تاسو سهولت دپاره دوه نه چې درې میلاویږي زه پرې خوشحاله یم په هغې کې زه لګیا یم ټیک شوه بل نان لوکل کومه خبره چې دا نان لوکل باقاعده یو قانون جاری شوی دی چې دا به دلته به د ده به انټري کوي او مطلب دا چې باقاعده ویریفیکیشن وایي زه نه پوهېږم چې دا ډاکټر څنګه
او ایدز بشوی نو لس کسا بی بل برا آقا با دو لس کسان چارج کرد دا دالتون با دیدکو تاسو الحمدلله نن دالتون او گوری تاسو پتاو لگی پنشو چی ما بندی کلی دی صرف دی پیو پا نتس که برا ولی سی چو با پرچه نکی دا تیز ربطاری که با پولیس پرچه ورکولی ما دم بند که چی بایی دی طریقی کار داده یو سر تیز ربطاری و قانون دی ٹک دا 279 اولاد کی بیچے بے باتی موٹر ادھرے بے با 24 گھنٹے والاڑی بے با غلط وکیل نیسی ایو 289 چیغا خلاصی گی نو 20,000 روپے دا غلے گی دنی دا زمانہ تیان بم بوزی ما اسپل پولیس صداوی چھو ٹک دا قانون دے غمان با اقفل طریقہ کار با جوڑا کم زیکی چھو تیز ربطاری سوکو کی آغل تا ٹرپک افسر رو گارا او دا 500 روپو چالان ترسی وار کوتا ایزا پا مخانی دچه سونه سهولت ورکویشم او تاسو تزده دا ثبوت سره خیم ثبوت سره چه او دا سو باون کی سونه زما پا او میشتو کی کم شو پا زله کی چه او دا زبانی خبره نکم دا ریکارد خبره کم چه او دا سو باون کی سونه پا تیر کال کی زیاد درد شوی و پم دی وجه بانی چه دا 504 دا او دا 236 دا او دا 15 دبلی دا تاسو با 15 دبلی کیس زما پا زله کی او نگو رای زما پیرد چالے پٹو پکو پا تمانچا کی پرچے ورکڑی دا یو خبر دا دی پولیس تا پوما کہ بھئی کم سڑے بدماش دے کم سڑے منشیات پر روش دے اگر تا دا چاکون اکلاشن کوپ جوڑ پا بنا پرید بدماش سڑے پا زور چا پزمو کو قبضے کئی دا بنا پرید دل با کار گوری آگر دا یو شپون سڑے ٹو پک نیولے وشی رنگل کی ما تا پیش دا غرو گو ما آگر دا غر تو اولاد شاید دا جرمانان خپل داخله که او که عدالت دا توپک نوار که ایتده لخپل بل توپک والا دا وار که نور اینکویری دینا پیشه که با دشکونم با توقع ساتی یه را غو ایمان گلی زمان دا سپیشر ما خاندی زچه غر تا گلی و باسم دا رانم آتای نتاستا پتا نشتا چه زمان پلی کسی دی زدی قوم لسکم لگیم چه او دا سو باون کی سونستا پا او میشتو کی کم دا یو تاریخ نه دی دا دی غریب دا تاسو ته ګورم زما دا ایمان دی چې دو روپۍ زه بچت کوم تاسو ته بچی به مې په تعلیم وکړي خپل ماښام له به پېرو ټول غریبانان خلک یو ټیک شو که نه زما دا کوشش وي نو یو خو پکې دغه شی ولو رپورټ ما دې ته ویلي چې څوک رپورټ کوي ګوره که هغې پورې ګرفتاري مه کوئ دا زه بیا تاسو مخامخ یم که پرس که دا څه خبرې راشي ما له درخواست راکړی چې بھئ زما سړی چې ګناه دی او پولیسی راجیم دا سی نیسی دا کلاو خبر کن دی گناہ سڑے بلکل دا گرفتاری دا خلافی بلکل خلافی او که کس بلکل بوگی سی یو دو تایم خارجی که براولا پا شای کورتا پا دیر تانو کی ما کیسو نا خارج کر گندگار کی میں کیسو نا خارج کر سیشن جج با اسی اعلان دی وی پرچه ورکا زی سی چوتا ام ورکا پرچه دا دا دالا تو کم لی مگر تفتیش زما کار پرچه ورکلی دا پلومبای زمده که کیس خارج کلی دا زما اختیار دی ما نه کوټ دا تپوس نشي کو کوټ دا اختیار دی چې ته یې پیار ور ما دا کوټ تامل کوم یې پیار ور بعضی خلک چې پولیس بیا پرچنه کوي هغه هلته لاړ شي ټینګ شو که نه هغې په وجه باندې الحمدلله 1452 کیسونه یو دغه کم شو بل دا دروغو د جوړو نه نوم غواړم نه پروموشن غواړم نه څه مقصد لراغلی صرف او صرف دا چې الله رضا شي او دا یو پیریډ دی ما نه به خدای تپوس ځکه عمر تن فرمایي اگر دریا پیرات کے کنارے کوئی کتا بوکا پیسا مر جائے تو اس کی جواب دہی عمر سی ہوگی زما هغه نظریه ده زه په هغه نظریه روان یم تاسو په خبره پوه شوئ نو 700 نه ابو غالباً اوس به 750 ته رسیدلي دا یو هفته موږ حساب نه دی کړی باقي دا هلته په تڼو کې ریکارډ یو موږ سره سد سو نئی بو راجی نامی الحمدللہ وشی پاگی تاسو کتل چی دیر غٹی غٹی دو بندو مسئلہ چی و دا 30 سال و دا گندگار دا میگانو مسئلہ دا 50 سال و تاسی اس طور کمر کی ما الحمدللہ 32 مڑی پکی شوی دی او 15 پکی زیاد زخمیان دی کرون رو پو کرون اس وجی دلی دی درے والا پریقہ میں بیل بیل رو گختل او اگی ما امادک لگ چی بیز جرگا مقرون 15 رکنی جرگا میں مقرر کر الحمدللہ کار پکی شروع داسې نورې د درې مسلې دي هغې کې دن را زما دا لغلي زما دا موبایل نمبر بعضې ما ته افسران وایي چې دا ته څه کوې پاګلې
بازی بازی او دا باگل توپ کارم دے دا نمبر چی مار چالا ورکڑے جما پا کتابم دے ساڑی گیارہ بجے رہتا بلش پہ اوکس رنگ کوئی سعودی نہ خبر کوما ارور میں وہی پہنچ کے دے ماں سر زیتے کے دش پہ ساڑھے گیارہ بجے تین بج کر بیس منٹ بی بی وڑی او خان سلطان الدین ماتا رنگ کئی تین بج کر بیس منٹ تپوستے ہو کئی یار زم انسانی ہوں دیکھی بے ادا خبر ہے نا رضا الحمد للہ دا ارچا اور ماں زپتی بد نہ گڑم نو خبر دادا چتا اس مسئلے ان شاء اللہ دا بکو دادا مین دا روڈ دادا چکن کا خبر اچھی دا من کوشش کو چپ روڈ باندھے ابھی مانے چتا چک پوز جو ان شاء اللہ ودی سر خبر کو من کہ نپریو تر کم دبا دلین نہ نپریو ور کم چک پوز تو چپ روڈ باندھے کولی کچری بزبا دو یما چی دین پاس اوس پوری چی شوی شوی کولی کچری ان شاء اللہ منگوا پنڈٹ مان مرتو سوا دل تو کولی کچری دا او زدا ویم ک پلوٹ سپیکر بانی یو سو دکی بانی او تڑل شی چو کول عام ہر چا دا پاری یہ صرف ممبر او ملک دا پاری نہیں ہر چا دا پاری ان شاء اللہ روان زندگی زندگی والا خیر ان شاء اللہ روان کولی کچری بن ان شاء اللہ داسی او دا دا تانی دا کیمرو خبرانو دا زمنگ دا غونډی ضلع مسئلہ دا ڈیٹرم پکی کڑی گی بیا پکی کوشش کم انشاءاللہ سرکاری دا پند خبری وی بیا چا سر ٹھیکی وی بیا سرکاری خبر دا زوست پولیس لین بانی زمانگ اس کار شوری درے کال مخ کس مکا رشت شوی دا زی شای کور تانا دا باری کی دو کمری جوڑی دیو نور اگا بازی خبری دا سی وی چا زمان دا وست نوی البتہ تاستا چی ما سنگوی دا پکی دا گا سٹارٹ اگشتے شما چی بیا پکی کوشش ہوئی پانی دا پارا چکم سوک زمک دا کئی زی سی چو سیب تویم چا غرا ہولی آئی کے سٹارٹ وال سیکشن پور ہو مطلب دا گے چکم قیمت دیا گا بہتا دا گا خبر با سٹارٹ شی گرے میں اشتی پس بہو چی سالور میں اشتی پس بہو چی اما پا کیو لیٹر کڑے میں ما پا کیو لیٹر کڑے میں نو دا دا پال والا تاسو کم مسئلہ یاد اکلا دا نن اپتا مخ کی ما پنیٹ باندی فارمون اور کری پنیٹ باندی ما استاسو دا سہولت دا پارا فارمون اور کری دی چی پال دفتر تا مزی التا مال مرازی مخ کے بدو چی پال تا برات لی بیا بدل ترات لی بیا بایی سی چو دست خطی کولی بیا با ڈی پی او لرات لی نا اس پنیٹ باندی فارمون اشتا التا مرازی دا زیادہ اسی چو دا ڈی سپی دست خط بو کیو ڈاری کی راوڑی زباتا دست خط کو مو پا یو بچو بیس گھنٹوں کی بکی اگا شے ماں ختم کرے اتاسو کچا شک بھی اگا پنیٹ مانے مشتا اسی چو سیب نتا کو سو ٹھیک شو اگا چکری اس ختم شو رہے چکری ختم شو رہے بھئی انشاءاللہ دا غبا باریک بکی گی ڈاکٹر دا قتل والا خبر دا انشاءاللہ دا پٹا خبر نہ دا صرف یو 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 ورس کو پولیس پلی کمزور یعنی هغه موږ بالکل مونی یار دا د پښتنو علاقه ده ٹھیک شو او دا صریح صریح د شیطان دوکه ده چې دې ته مې خور ویلي او ده ته مې رور ویلي خلک د خپلو خویندو ورونو نه تنګي دا په کې چاره اوسي چې دا مې خور ده او دا مې رور ده ٹھیک شو زمونږ غلطي دا ده چې یو سړی نه محرمه دی اما په کور کې دننه ساتلی دی تاسو خلک نه وایي خبر چې دم د دې غوږ نه نیولی وو چې لکه دا څه بې غیرتوب کې دا خو د پښتنو سلطان خیل او پینده خیل قوم ته شرمې تا پردی سړی راوستی دی په کور کې درې کاله تاسو دا شی نه لیده چې دا په کور کې پیغلو ښځو سره ډېره کړی دی او سړی لګی دی په سعودي کې زه ډی پی او یم زه لاړم ما لس منټه کې پته وکړه چې لوبه څه ده لس منټه کې ما پته وکړه او تاسو نه مازیرت څه کوو غوښته چې ما سره غونډه زیلله ده زه چې خپل نن بنگلې ته زه نن داسې نن چوټي ده د چوټۍ په ورځ ما وردي اچولې زه لګې مازیرت هم غواړم د چوټۍ په ورځ تاسو سره موجود هم یم تاسو ما قربانۍ ته هم ګورئ چې زه بچو له نیم تلې زه نن تاسو سره دالې ولاړ یم نن زما داسې دا پروګرام دی چې زه رسم زه به ګیاره بجې خپلې بنگلې ته رسم
دونه دې په دې د ما پروګرام نه دا مسلې دې دا خبره ته تاسو به خبره پوه جی جی کم څه کم یار ټیک ده د پولیس هغه به زه دینه ته پوه شو کوم چې ولې دا شی نه دی کړی ولې دا ما نوټس کې نه ولې دې سړی ته ویریفیکیشن نه دی کړی خو کم څه کم دا یو د پښتنو علاقه ده یار یو پردې سړی راځي او په کور کې دې سړی نه وي سړی دې په سعودي کې او تا دن ما کمره مو کتله ما خو غوږونه ونیول داسې طریقه ده یار چې ته پردې سړی راولې او ته په کور کې دن نه دې رکې او تا ته چې وړې کمرې ته دن نه راوړي خبره خو دا ده که نه دا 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 قابل برداشت ده داسې سړی تاسو ولې علاقه کې پرېږدی چې دا نن ستا غونډه علاقه وچرمول پولیس خو به پیدا کړي انشاءالله ما زما وخت کې به کیس انټرس نه پیدا کیږي دا هم درته وایم انشاءالله پاتې کیږي مانا انټرس ځکه ما تفتیشونه هم ډېر کړي او غټ غټ کیسونه تفتیشونه دا دا به نه پاتې کیږي الله زما امداد کوي خو کم سے کم تاسو بیا دا سوچم کوئی چار د پردی سے حکم دے دی اسلام د غیرت په نوم باندې قتلونه کیږي علما ناست دي آیا اسلام کې دغه جیز ده نه د هغې ته دغه وکړه چې کوم اسباب دي یا ختم کا زنانه له موبایل ولې ورکې وراره او خورې په نغري ولې کینې راشه زه ته ثابتوم زما زومان زما کور ته دننه نشي زومان نشي راتلی زه ته ثابتوم زما خورې زما وراره زما د ترز وي دا په بیټک کې ناست هغه نه موږ څه تر پردی کوم چې اسلام حکم کوي زما لونه الحمدلله حافظان دي قرآن زما کور والله په مسجد نبي کې هم درس ورکوي زنانو ته په خانه کعبه کې هم درس ورکوي الحمدلله دا زموږ حساب خبر خو دا ده چې ول هغه اسباب چې موږ کوم پیدا کوو دا ولې پیدا کوو دا ولې موږ پیدا کوو لکه تاسو دا سوچ کوئ چې ټیک د پولیس کو ګناهګار وئ پولیس غلطي زما نه هم دغه دا یې غلطي ده دا به زه دین دا به زه دینه تپوس کوم تا یو ځوان زلمی سړی راغی او نه ورسره ډیګري شته نه ښه شته نه بد شته په کوم مقصد راغی بیا په کور کې دننه یاره ستاسو خبر په خوله خبره دی چې دلته راغلی دی پنځه کال یې تېر کړي دي دلته به هغه ته روزګار مهیا نه و خوراک نه و ناسته نه وه دې سره دي راغلی چې تاسو ته پته لګي ښه پوره نه دی پوره نه دی خبر بالکل حق دے تاسو تکلیف دی نه به کوي زمونږ هلکار دي که واده دی که بل دی به خپل کار نه کوي به خپله ډیوټي نه پېږي ځکه تاسو دا مسلې پېښې دي انشاءالله سود انډر پلی الحمدلله په هغې ما 90% کار وشو زه بار بار دا وایم چې چا سره د سود د انډر پلی خبره وي یا کوم یو سړی په زور ځمکې ګیری دا ما ته ښایي دا زما ترجیح ده منشیات چې کوم دي په هغې هم لګیا یو کار کوو انشاءالله او ما دې سچوګانو ته نن نو ته بیام بیام کم خلک چې منشیات خرڅي هغه د ورځې راولې چې دا تاڼه جوړه جارو کوي او ماښام یې پرېږدی هغه داسې مو پرېږدی انشاءالله بله کولی کچری چې به وي انشاءالله زندگی وي هغه کولا وي ټول خلک به پکې انشاءالله او زه بیا هم دا وایم چې زما دا نمبر هر چا سره دی چې څه خبره ترې ما ته هغه وخت را رسوئ مسالې ډېرې دي خو چې کله موږ کوشش کوو انشاءالله دا به کمیږي چې خلوص وي دا به کمیږي او دا حوصله نه ده بیلل په کار چېره بس زه به څه کوم ځان به وژنم دا به کوم نه دا به کوو دا به سره راکاږو زه به تاسو له راځم د شپې به هم راځم د ورځې به هم راځم څومره چې زما په وس کې بل به هم د غوږ نه رانیسم راکاږم دی او دا چې کوم ما سره چې کوم پولیسو کار نه کوو تاسو ته پته لګېدلی هغه سوات او چترال ته لاړل ما ته پته ما سره کرب سړی وخت نه شي تېرولی.
الله دې خیر وکړي. چې پوه چې د مقرر کوم ټولې مسلې ان شاء الله زبتا استاد دې ما کوم ټیموم چې تاسو غواړئ تاسو تکلیف زه ایمانی یم چې دا زما تکلیف دی ما چې سونه وس کیږي زبتا سره په دې کې لګیم کوم پورې جزل ته ډی پی او ما زه دا نه یم چې زه افسر یم زه تاسو سره په لختین کې نه ما تاسو سره په لار کې کې نه ما تاسو سره او چې سم مثلا ان شاء الله دا وایم او زه تاسو ډیر زیات معذرت دا غواړم چې مالک ټیم اخوا تواړو خو غم د انصاف خبر ضروري و غم تاسو د عزت خبر نه کی دا قوم داسې ګران نه سنت دا تاسو پایان دی ان ټیم مونږ ته تیار دی خپل کوم سره خپل الله اكبر